زو انتظار کوم استا دسترگو ولی پناشویت زما دسترگو ولی پناشویت زما دسترگو ورګه دا جالک په خپل بغور ګورم دا لکان قمقل غوندګی دی چې تمهین مدانت نی پاتې شوی ساده ګاندی په دینه پویږي او په دې کې به کرم یان پراتی بره ها زما د سیمټ نه دی مساله ممراوله نکوم په مساله دې کارونه کو په دې درل سټ کوم نه مهي رانی چې مساله به ورکه وټ نیمه ته دوم را ظالم انسان هي انا اقول لك ان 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 اقول لك ان